خبرې چې دا هر ګاډي د لار ولې نه پریږدي او دا هر یو سپېچې ګاډي پسې غافي د دې نه خبرې نه او دا چیلې نه ده پیزا نه دا چې د ګاډي غر ووري که نه نو منډه کړي نه دې نه خبرې نه دا داسې کار و چې دا درې واړه ځناور په یو ګاډي کې راتله ښه نو خر کرۍ ورکړه هغه سپي چې کرۍ ورکړه نو کلینډر ته بقایه پاتې شوه او هغه چیلې چې څنګه ورسېده نو بس د ګاډي نه ټوپ کړې او منډې کړې اوس چې دې ګاډي ته دا خر لار نه پرېږدي د خپله کرۍ پوره ورکړې ده او دا هر یو سپی چې ګاډي پسې غاپي نو دغه کلینډر ته بقایه پاتې او دا چیلې چې غر ووري او منډه کړي که نه نو په دې د کلینډر کرۍ پاتې شوې ده که نه او په میدان کې ولا څوک پیسې نه ورکوي نو خبرې چې هغه بیا ډانس څنګه کوي څنګه کوي هسې به داسې کوي دا خپې به داسې داسې کوي دا چلونه به کوي چې څوک ولا پیسې نه ورکوي او خبرې چې بیا وته لسو لوټونه شي نو بیا څنګه چل کوي بیا داسې داسې روان شي او چې د پنځوسو لوټو نه شي بیا داسې په شاشه روان شي الیکشن کې ته ډیر ګرم ګرم ګرځېدی ډیر منډه ترړې دیواله خو دا راته وایي چې ووټ دی چاله اور کړه نو ګرم ګرم به پکې نه ګرځې ته چې ګرمې تی ګولې به مې پکې پړې کنه ها ها وای هی رسی د دې پکوړو منډې او ووټ خو ير نو شابه ما خو یو قسم نه دی خپه کړې څه مطلب دی مړ ټولو ته مې یو مو خورو او قسم مې پازې او چې چا به تاسو کو مې قسم په خدای تعالی به در کړې دي نو لستا دور ډیر ووټو نو خبرې زمون کولې کې یو سړی ولاړو سړی ښه هو نو هغه ته درې وټه پروت چې کور ته لاړ نو ښځې راګیر کوي تا بله ښځه کړې وای وته یې ما نه ده کړې وای قسم په خدای چې ښځه دې بله کړې ده ښځې وته وای نه مې ده کړې وای ولې دې نه ده وای دا یو زما دې یو استاد دې بل وای تاله چا در کړې اصل نو شبي خبر دا لیډران صاحبان چې کله تقریرونه کوي کنه نو یو کس پکې په لارې تکبیر او په زنده باد دومره چې غوالي چې دا مړې په چې غناست دي اوهو هغه به یو کس را غواړي او سبو زمرو تاسو سپار مرام باندې کینه موږ اوس باخه د دجل چې هغه شروع کو د ټول ناول ز تخت ګل شاعر تخواس کوم چې راشي او تاسو ته نظم وي وغني بخل کس تاسو ته بوخت ګل دی دے کچرے پاشو بیا حکمت دا مونگا خپل دے لس لس تا نولے دا سواخے بھی دی موار دے اس پر وابا نکوے رختیا دا ما اقرار دے نو خان دے خوشا لے گے نصیب پلو فیجنے و غریب خلق بوختا گولو فیجنے دا نظم نفس مونگا اس آغا مشر راقوارو جا غصر وخنو استاسو لی دلو کاتلو لم مجبورا که او دل تم رو مخت چی دالی اسی وینه او چی کلا پاشی نو که خیری بیا بیرانا پا دوربین کی نینه را بارو مطلب خان سیم جناب صدر جلسا زما خوگو مشرانو کشرانو نا پا حقا مقلرنا دستاسو لیر شکریہ دا کام چی تاسو ما تا دا دومر درانی جلس انتظام کرده زه خود دې قابل نوما ولی چې ما تاسو سره د سترګو د لګېدو شان نه دی پرې زمانہ پرونو ما چې تاسو سره راغوختی نو هغه دې د پاره چې دا پنځه سل وی ښکاله تیر شو دا خلق بنگلو کې ناشته شپه ورځ ګډان خوري د چې وسن لډوان خوري دا غټي مرغې واړه مارغان خوري ټیکادار لګي مزدوران خوري دلته غو به بس خاوینو کې پودریان خوري سرمایه دار دې چرګان خوري ورپسې رستو ناشپاته او ټانګوان خوري او غریبانا زاړه ګو بیان درنو خلق وی پیس ندی کڑی ولی ندی تاسو گوره دا چار صدا رزلی اتمانده شیرپاو تنگی دا پا دا غیو لار ندی داسی لکه دا دا سیاستان کمال دی چدا پا یو لار دی دا دی چار صدی نا یو روڈ مردان تا ندی تلی دا دا ناو خار دو باہ تک سر چایو دی کلی دی دا اسمان بیستنو ندی ولار نو زتا سر وعده کوم رونو کد اقتدار ما ته بیا لاسو کې راغې نو زما دې په خدای قسمی چې زستا سو سرمنی په ولاړو بس وای زالبا اسی نو شابی او شاعر یو غانه وې دي سی ویلې دي زه یو خبر کوم بل راته راځي ها ها خیر دې خیر اوس اس مونږ ته یو بار ملتا ها نو مونږه د جز نه پاتې شو یو لس کسانو نه جز ولا بیا یو داسې هوټل ته پوتلو چې هغه هوټل کې نه ده ناستې چل راته نه لاستې داسې عجیبه کټونه او صوفې پکې او بل دا و چې هغه کې بیرم نو بس په خپله به راکوزېدي او ښکته په داسې په قطار باندې کړي لګېدلي وو
کدی صاف وړو کدی چرپ وړو کدی پولو وړو کاړو وړو دینه موږ زر روپې به دنه دا غځې غشتې ها نو هغه کې موږ سره خوا کې یو خزو خاوند هغه غو هوټل منیجر دی موږ ډوډۍ نه دا وړلې هغه منیجر وته یره وای دغه سره موږ سره کار نشته کدی وړو کدی نه وړو دي تاسو موږ زر روپې کې کې اوس راک زر روپې تی واغشتې ها بیا چې دا چیو ټیم شې وینې نو غځې خزې خاوند وته چې موږ چیم نه دسکلی هغه منیجر وته ترماس ډکو ځانته په دې چولې و خبر میں جوڑ دے پے چخکاری دا زما دا جانان کور دے دا پکیلی دی چی دا کچا خورن نہ کدا یارانے دوستانے دا پدے کچک کورن کی دی دا دا بنگلو والے تے پاتی شی وی دی زما خدا خیال کر بھائی شکر دے مری کے کالام کے ایٹ آباد کے کنا دے کی داخل کچھ پخو کورن والا خلقوں گرے دا کار نے نو کدی خوخی تبا تشریف یوسی او دلته یو بچی نه کیرا غلی دی ډیر په مینا ځا بس ته شروع شه جنکو تاسو راځه